السلام عليكم. ديلي كود ليكالان فيسبوك بيج يوتيوب شانل باني توصل فور ريكوردينغ كو هادودي امين رشيد اور بي بابا ودي دو حلمين دا ديز بي بينلاند كي اكسيدن كارو يقيد فور دو خيرات تا وخاتم دينا مخي وشو الله تعالى كبور منظور كي والله تعالى دي اغا اوبخي وموشون تالي الله تعالى روح سياد بير كي محل دولان خيل كود ليكالان دو ویڈیو تاثر پورا کو ویڈیو لائک کے مخ کی شیئر کے كنا او اكي اي اورفي بابا يا غوتي كنا دو خاتم شو سرا دي مو دي جمشيد دي منسي بمور دي غي خاتم نو لا تلا دي غاو بخي و مش مور دي طول تلا تلا روح سيات وركي و دو دي جو تلي كلي خبري دي سو سي سو بروسي دو بجول كي طول لي كلي خبري دي و طول مور دا غون سي كون دي تلا جا طول سو دو تو سي كي و جو كون مخ كي لور دي سو كرست لور دي ادم على سو مور سي طول سي كنت پوري تر دې سیکنډ کې پښتو مسلمانو فوشي الله تعالی ټول جن تر فردوس نصیب کی او چې څوک په ورو دغه ته د روح سیاتونه الله تعالی ورکی او څوک چې د مو دشمنان دي او په بد خو دي نو خله دې وسه پوش کنه بس نو خبر نشته دا خو دا کچته په دې ته چې نيزه ده هغه مو دې چې تم شي او جاد السلام عليكم دوب مجا بس نن دي بابا دي ساري سبب دي مرمي خاتم كده خير سلام و بس الله دي قبول منظور كي وين مراد بيرول لج من كي غاشو خير صحيح ده اللي كنت لكلان بيج بني و بس خاتم شروع ده لگیا ده بس وصلو و ده هذا متي لگیا ده بس الله دي قبول منظور كي وين تو ده دي غي اجر دي امين سلام عليكم Rolo bir ha. Çatı bu konuda. Ha kaç ya han? Ha diyor iyi de. Sanki sen de bakalım. Ha diyor la hamdu. Normal tutun da çok şeyle nim kadar şu nim kolu ne? Ha. Ani mi Rashid de. Allah Allah diye gitaga da nur khista ki. Amin. Mustafa da jaga samar ta kuna ti kri ye ki mus rakim dil kare de. Sai. Gade da kri ye ki ni bar kri da wa sala ta da nur khista ki. Amin. Da wa da thum ke be.
مازال دي خاطر جبوني بس خاطر شوية دي بس يوقف من مبواتي بي سوشي دا ويديا بوري اخي كميت دا ويديا بوري بس دلت جرائي واسي بس بيت عزيز بس انا كنو ونقلاني جبوني مرت الدنيا عمرات خير وفشكي بس انا ما سيئة لقلي الله يبارك فيك يا رب بسم الله الرحمن الرحيم دوت خير سرا بابا غالي خاطر مشو ودي تشكي تبعد من خير سرا نورتي والله دي كفني جمعات كي خاطر مشو يا كده بورا ولا نورتي دوت دو خوش هذا اولوكي ولا شرك هذا دوت تي تقول سرا نورتي دي خاري كيف دوت فريش بالين بس بان سير تزور سوري بس نور كان بوي طلب جسور كي بولا دي تا وصل لما الله بي فشان صوتا امين وجدت وجدت
غیژه هغه غړي دی پوه شاوري دي ته هغه چې اوس له ژوند کې ځان سیټ کا او په شهر کې اوسه صحیح خبره خپل جمهور اوس ته په ساده مو ژوند د دنیا روان دی وستي اوس مشر څه خبره شو غواړم دا مو سيادت اوس مشر دی پوه شاوري تاسو ولې ترې دي ته دني کې هدايت کې دي هغه خپل ته ژوند کوي ته دي هغه د نوې ځای ستاکي امين خاوري بس ځو نو دا جوړ دی ها ان شاء الله که ته وا دا نن یو ختمه ده خیر سره بس وشو بخیر سره او روبي ما زګ رن کړه ده ای ای بو برا کې ده الله الله بخیر سره بس وکړه ما ورته ټول سلام نه کټړې به ونه کیږي سره ها دې وکړه منو احمد خبر نه شي ګیلال اته یې بابا دې خلوته او کړه بس الله دې په خیر سره وکړي امين ویا د دې ټیم په کوم ته کالو خدمت کوي بالکل د صحت دې کی امين او څوک دوه غوړي هغه ته مې دې دې سلامي وعليكم السلام خیر دې وکړي امين امين پټه چا و باندې الله پټه شو ټول خبرونه کې جوړ